fill in the blanks, drag and drop. نن به دا کوو ها Start. یس همونګه پرون چې دی نو په پی ټي ای لیسن کې ری آرډر پیراګراف کړی و چې په هغې کې تاله 2 سایډونه درکړي وو او په دې سایډ کې تاله ملټیپل پیراګرافس درکړي وو هغه په کریکټ سیکونس کې اړولي صحیح شو انټروډکشن مخکې و بیا مین باډي و بیا کنکلوژن نو په دې ټایپ کې د دې ځای نه به دې پیراګراف نیو او هلته کې به دې کوو دا مونږ کړی و پرون هغې ته ری آرډر پیراګراف وی دا په ریډینګ سیکشن کې زموږ سره 3 نمبر کوېسچن و ریډینګ سیکشن هم شروع کړو په هغې کې 3 نمبر کوېسچن سو ری آرډر پیراګراف هغه تاسو ته یاد دی تاسو پرې پریکټس هم کړی اوس راځو دغه له بل کوېسچن له راځو کوم چې 4 نمبر کوېسچن دی 4 نمبر کوېسچن دی په ریډینګ سیکشن کې او د دې نه نوم دی فیل ان د بلینکس بلینکس په فیل کوو خو په ډریګ اینډ ډراپ طریقه باندې بلینکس په فیل کوو په ډریګ اینډ ډراپ طریقه باندې Why the text appears on a screen with several gaps in it. Drag words from the box below to fill the gaps. صحیح شو؟ وای ټیکسټ به تا ته په سکرین باندې ښکاري خو په هغې ټیکسټ کې به ګیپ وي بلینکس به پکې او تا له به یې لاندې ډېر شی ورډز هم درکړي نو ته به ورډ رانسې او په ګیپ کې به یې پوټ کړې لکه ټایپینګ به نه کوې په ورډ به رانسې او هلته به یې پوټ کړې زه تاسو ته په ویډیو کې ښیم تاسو ته به اوس پته ولګي چې وټ آی مین بای دس یو ډراپ ډاون کنه چې هغه یو ډراپ ډاون ډراپ ډاون دا و چې تا به په بلینک باندې کلیک کړو نو ډېر شی ورډز به رالي او یس خو دا ډریګ اینډ ډراپ دی ته یې ډریګ کې ول ته یې ډراپ کې او هغه څه ډراپ ډاون و صحیح شو په هغې کې دا کار و چې په هر یو بلینکس کې یو څو لیمیټډ آپشن تاله درکړي و که نه او دا به اوس داسې چې لکه ټول ورډز به میکس وي خیال دی اوس به یې تاسو وینئ خیر دی Fill in the blanks. Drag and drop. For this question type, you see it. Blanks. Drag and drop. For this question type, you see a text with some missing words. You need to drag and drop words across the screen to correctly fill in the gaps in the text. You have a list of words in the box that you can use to fill in the gaps in the text. There are more words than gaps, so you will not use all the words provided. اوس ورډز چې دي بلینکس که ته وینې نو بلینکس یې تاله صرف 4 درکړي دي نه 1 2 3 4 خو ورډز یې تاله څو درکړي 3 3 شپږ 9 ورډز یې درکړي نو بلینکس ته سره 4 دي او ورډز د سره 9 دي نو ته به ټول ورډز نه یوز کړې خو ته به پکې صرف کم چې موسټ ایکوریټ ورډ تا ته ښکاري ته به هغه سلیکټ کړې داسې به یې نسې او هلته کې به یې ډراپ کړې صحیح شو نو دغه سمپل کوېسچن دی د دې چې دی نو څه ټایم ډیوریشن نشته په دې کې ټایم ټو پریپیر هم نشته او ټایم ټو انسر پکې هم نشته لکه څه ټایم لیمټ پې نشته ښه د دې مارکس چې دي نو مارکس به ستا په ریډینګ کې لګي ټیک ده او دا چې دی نو د 80 ورډز پورې تاله درکوي مطلب 80 ورډز به هغه پیراګراف په 80 ورډز دي صحیح شو او کوم چې آپشنز دي نو د 15 نه والا د 9 پورې آپشنز به تاله درکوي تقریبا نو دا چې دی Words. You need to drag and drop words across the screen to correctly fill in the gaps in the text. You have a list of words in the box that you can use to fill in the gaps in the text. There are more words than gaps, so you will not use all the words provided. All words by use ke sirf aga kam limited words chi darkari di apa limited words by use ke
سرټایم لیمټ وای نه مارکس به د ریډینګ لګي او 80 ورډز پورې دغه به ستا سره ها نو انډرسټینډینګ خو په دغه ځای کې زما خیال سیمپل دی څه کمپلیکیټډ کوېسچن نه دی خیال دی خو راځو اگزامپلز ګورو چې اگزامپل به څنګه کېږي strategy ته وکړه اولنۍ strategy دا ساده first read the whole text quickly to make sure you understand the general topic and meaning اول خو موږ له دا پکار دی چې کم پیراګراف یې درکړی دی چې د سر نه د یخه پورې ته ټول پیراګراف ریډ کې چې تا ته پته ولګي چې پیراګراف مطلب څه دی نو ته به بیا هلو صحیح ورډ په صحیح ځای کې پوټ کولی شي لکه هسې ګیس ورک به نه کوې چې څنګه کوېسچن شروع شو او پی ټي ټیسټ دی 2 غنټې ټیسټ دی او تا الرېډي ډېر ټایم اخیستی دی او په تا باندې تعدي ده او کوېسچن څنګه ستا مخې نه راغی او ته ډایرکټ ورډز راغلي او ډراپ کې ورډز راغلي او ډراپ کې هسې توکې لګې نو په دې کې به دې مارکس خرابېږي سلو کار کول غواړي او اکوریټ کار کول غواړي نو ته به څه کوې اول به ټول پیراګراف ته ریډ کې ځان به په مطلب پوه کړې دا به صحیح اولنۍ سټریټجي به صحیح اولنۍ strategy چې ده که نه read the entire passage ټول passage read کا ځان پې پوه کا دویم look at the context around the gap and try to predict the word or type of word that could logically fill each gap before you look at the word option صحیح شو نو په کنټیکسټ باندې ځان پوهه کا او ګیس که چې یاره په دې ځای کې کم ورډ چې دی هغه صحیح راتلی شي لکه فار اگزامپل هی واز رننګ ډیش نو په دې کې یا سلو راتلی شي یا فاسټ راتلی شي صحیح شو یا افیکټیولی راتلی شي که نه نو لکه مختلف ایبجیکټیوز پکې راتلی شي لکه هی واز رننګ ډیش نو ته به اول ګیس ورکړو کې چې یاره په دې ځای کې به کم ورډ چې دی نو هغه ډېر صحیح راځي صحیح شو لکه هی واز رننګ پلانټ خو پکې صحیح نه راځي که نه هی واز رننګ پلانټ نو دا خو غلط راځي خو هی واز رننګ فاسټ به راځي یا به سلو راځي صحیح شو یا به کویکلی راځي نو اول چې دی نو وایي ته پریډکشن وکړه کنټیکسټ ته ګوره کنټیکسټ ته او څه وکړه پریډکشن وکړه کنټیکسټ ته ګوره او پریډکشن وکړه ځکه هغه ورډ چې تا له درکړي نو کېدای شي په وکیبلري کې لکه ډیفرنټ دي خو تا الریډي پریډکشن کړی چې یاره په دې کې به فاسټ راځي یا به سلو راځي نو کېدای شي چې هغه هلته کې ورډ ورکړی بل څه لکه سپیډي فرض کې ورډ یې ورکړی سپیډي او تا هلته کې تا وایي چې فاسټ تا پریډکټ کوو چې فاسټ به په دې ځای کې راځي او هلته کې هغو سپیډي لیکلی نو تا ته بیا اندازه وشي چې یاره دا ورډ په دې ځای کې ښه میچ کېږي نو ته به دویمه strategy دا اپلای کړئ دریمه look at and analyze the option choose the one that best matches your prediction او کوم چې ستا best prediction دی نو هغې نه د خپل prediction مطابق word choose کا اول څه چې ټول پیراګراف وګوره ځان یې په meaning پوه کا بیا هغې کنټیکسټ ته ګوره او دا کنټیکسټ مطابق prediction وکړه چې دلته به څه word راځي او ستا د پریډکشن مطابق چې بیا کوم ریلیونټ ورډ دی نو هغه ریلیونټ ورډ سړی سلیکټ کړه صحیح شو لکه دې پیراګراف ته ګوره اوس وایي کنسیډرینګ دیئر لینګرینګ ریپوټیشن اول خو به ته ټایټل ریډ کړي چې ستا نه څه غواړي ټایټل کې ستا نه څه غواړي in the text below some words are missing drag words from the box below to appropriate place in the text to undo an answer choice drag the word back to the box below the text که پرس کې بیا تا ته ښکاري چې یاره دا ورډ ما صحیح پوټ نه کړو نو هغه ورډ ته نیوی شي واپس بیا راوړی شي ښه لکه تا هغه خپل بلینک بیا خالي کولی شي دوباره دا اپشن درسره شته ښه په دې کې اوس وایي considering their lingering reputation as main killers it's hardly surprising that heckles are raised anytime someone brings up the idea of Danish wolves to the Scottish Highlands
صحیح شو وای کومنګ دا خبره کنسیډر کو لینګرینګ څه ته وایي چې د ډیر ټایم دپاره د ډیر ټایم دپاره یو شی لینګر شي یو شی سټی شي لانګ ټرم دپاره نو یې کنسیډر دیئر لینګرینګ ریپوټیشن ایز مین کلرز د هغو لانګ ټرم ریپوټیشن څه و مین کلر چې دا انسانان مړه کوي It's hardly surprising that hackles are raised any time someone brings up the idea of dash wolves. نو خلک چې دی نو هغو هیکل کوي خلک چې دی نو هغو پې ښه نه وایي ښه پې نه وایي کله چې یو سړی خبره شروع کړي د ډیش وولفز ټو د سکاټش هایلینډ نو څنګه وولفز به راځي د وولف سره چې دی نو کم یو ټکی چې دی هغه صحیح ښکاري proponents خیر موږ به اول ټول پیراګراف لولو debate on this topic has been raging for years د دې حوالې سره ډیبیټ چې دی نو ډېر کاله روان دی Dash would like to see the highland environment return to its natural state. Opponents dash the animals dash for killing livestock. نو اوس opponent او proponent چې دی نو دا دوه د یو بل اپوزیټ ټکي دي نه opponent چې دی نو دا ستا چې څوک اپوزیټ هغه opponent دی که نه او proponent څوک چې یوه خبره کوي نو څوک چې یوه خبره کوي هغه پروپوننټ دی څوک چې د هغه اپوزیشن کوي هغه اپوننټ دی صحیح شو پروپوننټ ان اپوننټ دا خو د یو بل اپوزیټ دی نو پروپوننټ خو دلته نشي راتلی خو وولفز د وولفز په بارې سره ری اکوینټینګ ها ری اکوینټینګ مطلب دا دی چې تی بیا انټروډیوس کوي ری انټروډیوس چې تی بیا انټروډیوس کوي تی بیا راولي نو دا خبره کوي چې considering their lingering reputation as man killer, it is hardly surprising that hackles are raised anytime someone brings up the idea of re-acquainting wolves to the Scottish Highlands. ما ته خدا صحیح راځي ځکه چې re-acquainting proponents wolves صحیح نه راځي propensity wolves صحیح نه راځي reintroducing wolves to the Scottish Highlands دا هم صحیح راځي cite wolves to the Scottish صحیح نه راځي activist wolves صحیح نه راځي accused wolves صحیح نه راځي reintroducing I think ډېر ښه دی موږ به دا ولیکو چې یاره په دې اولني ګیپ کې زموږ سره reintroduce راځي reintroduce زموږ سره په اولني بلینک کې موږ وایو چې راځي ځکه وای د هغو ریپوټیشن څه و مین کیلرز و نو دا سرپرایزینګ خبره نه ده چې خلک چې دی نو ښه پې نه وایي کله چې ته آیډیا راچوته کې چې موږ ری انټروډیوس کړو وولفز ټو د سکاټش هایلینډز خلک چې کله وایي سکاټش هایلینډز ته بیا موږ پکار دی چې وولفز راولو نو په دې باندې خلک ښه نه وایي ځکه چې د هغو لانګ ټرم ریپوټیشن دی چې دا انسانان مړه کوي پوه شوې نو ری انټروډیوس ما ته ښکاري دلته صحیح راځي Debate on this topic has been raging for years. په دې باندې ډېر زیات ډیبیټ روان دی بیا دلته کې ما ته ښکاري چې proponents صحیح راځي ځکه proponents would like to see the highland environment return to its natural state. څوک چې آیډیا ورکوي نو هغو دا آیډیا ورکوي چې موږ هایلینډ انوایرمنټ خپل نیچرل سټیټ ته بیا راولو نیچرل سټیټ یې څنګه و هلته ولوځو نو اوس دې وولز ختم شوي دي نو زموږ سره دلته کې دوه پارټیانې دي یو وایي چې وولز انسانان مړه کوي نو مه یې راولئ او بل وایي چې نه هایلینډ خپل اوریجنل سټیټ ته راوسته غواړي اوریجنل سټیټ یې دا و چې وولز پکې وو نو دا اوس دوه څه دي یو اپوننټ دی یو پروپوننټ دی نو اولنۍ خبره آیډیا آف ری انټروډیوس وولف ټو د سکاټلش هایلینډز زموږ سره خو سټارټینګ سنټنس دا و بیا څه وایي چې په دې ټاپک باندې ډېر زیات ډیبیټ روان دی ډیبیټ څه دی چې proponents would like to see Highland return to its natural state یعنی proponents دویم کې به موږ ووایو چې څه راځي proponents راځي حمزه خان شوت که چې دا څوک دی ها بیا چې دی proponents would like to see the Highland environment return to its natural state opponents dash the animals opponents څه کوي opponents چې دی نو dash the animals proponents وایي چې موږ به wolves راوړو واپس نو opponents dash the animals
اپوننټ څه چل کوي پروپوننټس خو صحیح نه راځي په یو سنټنس کې نو اپوننټس ری اکوینټینګ دی انیملز اپوننټس پروپنسټي دی انیملز اپوننټس ری انټروډیوسینګ دی انیملز اپوننټ سایټ دی انیملز اپوننٹ ایکټیویسٹ دی انیملز اپوننٹ اکیوز opponents से चल गए accuse opponent چې ده accusation کوي opponent چې څه ده accuse کوي ګوته نسی صحیح شو لکه proponent څه وایي چې موږ wolves راولو او opponents ګوته نسی the animal activist for killing livestock opponents accuse the animal accuse blame لګولو ته ګوته مې وته وي opponents accuse the animal dash for killing livestock opponents accuse the animal اپوننټس چې دي کنه نو موږ به دا خبره وکړو چې اپوننټ څه کوي اکیوز کوي اخرنه اکیوز او دغه چې دی دی انیمل ډیش فار کیلینګ لایف سټاک دی انیمل ری اکوینټینګ فار کیلینګ لایف سټاک اپوننټس اکیوز دی انیمل activists activist په ځای مې صحیح راشي وس موږ سوي چې اول به موږ ټول پیراګراف ریډ کړو موږ هغه ریډ کړو بیا به کنټیکسټ ته ګورو پریډکشن به لګو نو کنټیکسټ څه دی کنټیکسټ خو دا دی چې دوه ټیمز دي او هغه د یو بل خلاف دي او یو وایي چې وولفز راوسته غواړي سکاټش هایلینډز ته بعضې وایي چې وولف راوسته نه دي وخته ځکه چې مین کیلرز دي او زموږ لایف سټاک چې دی هغه مړ کوي لایف سټاک ګډو بیزو ته که نه په فارم کې چې خلک هم ځناور ساتي نو هغو دا خبره کوي چې یو خو وولفز چې دي مین کیلرز دي او بل زموږ لایف سټاک مړ کوي نو وولفز واپس مه راولي نو سمپل پیراګراف خو دغه دی خو اوس په کم ځای کې کم ټکي راځي که نه نو که فرض کې موږ اوس داسې کار وکړو چې خپل پریډکشن د دې ورډ سره وګورو اوس دا ورډز پکې پټ کوو او په خوله کې صحیح راځي که نه راځي ګورو ښه considering their lingering reputation as main killers it is hardly surprising that hecklers are raised anytime someone brings up the idea of reintroducing yes صحیح راځي the idea of reintroducing wolves to the Scottish Highlands صحیح شو debate on this topic has been raging for years proponents would like to see the highland environment returns to its natural states opponents accuse the animals activists for killing livestock او ما ته دې صحیح ښکاري صحیح راته ولې ښکاري چې د وولفز ریپوټیشن چې دی هغه خراب و ځکه چې دوی به انسانان مړه کول نو وایي دا خبره سرپرایزینګ نه ده چې کله ته هم خبره کوې د وولفز په باره کې نو څه چل کېږي کله چې د وولفز د ری انټروډیوس کول خبره ته کوې نو خلک خفه کېږي په دې خبره باندې په کلونو باندې ډیبیټ روان دی چې پروپوننټس چې دي څوک چې آیډیا ورکوي they would like to see the highland environment return to its natural state خو څوک چې اپوننټ دی نو هغه اکیوزیشن کوي ګوته ورته نسي چې د انیملز اکټیویسټو ته ګوته نسي opponents accuse the animal activist for killing livestock چې تاسو زمونږ که تاسو ولف راولئ نو تاسو زمونږ ځناور وژنئ دا اکیوز کوي دا ګوته ورته نسي اوس ګورو چې زمونږ خیر غلط هم کېدی شو ری انټروډیوسینګ خو زمونږ صحیح دی
بلې بیا څه ورکړی پروپوننټس او پروپوننټس هم صحیح دی دریم هم غلط دی او څلورم هم غلط دی خادي پکې څه لیکلي opponent cite the animal's propensity for killing lives تا ویلو تاسو یې سایټ راځي opponent cite the animal's propensity propensity څه ته وایي رجحان ته خلک چې وایي لکه د دې سړي رجحان دا دی چې دله غوسه ورسي د دې سړي رجحان دا دی چې دا ښه کار وکړي رجحان یې دا دی چې لکه دی هغې طرف ته ځي نو اپوننټ څه کوي اپوننټ سایټ مطلب هایلایټ کوي نو اپوننټس هایلایټ کوي څه هایلایټ کوي د انیمل پروپنسټي د دې ځناورو رجحان هایلایټ کوي فار کیلینګ لایف سټاک پوه شو نو اپوننټ څه چل کوي د وولفز هغه خبرې ته نظر هچوي په هغې خبره باندې رڼا هچوي چې دوی څه کوي د دې کې دا رجحان دی چې دوی ځناور وژني اوس دا د اپوننټ او د پروپوننټ خبره وه دا د ډیبیټ خبره وه ټیک شو نو په ډیبیټ کې د ډیبیټ په څه بارې کې و چې ری انټروډیوس وولفز دا ډیبیټ و خو پروپوننټ څه وی چې مونږه نیچرل سټیټ راولو او اپوننټ څه وی چې د خبرې ته پکې ګورئ سوچ کوئ چې دې زمونږ لایف سټاک وچني نو سایټ څه دی سایټیشن دی که نه ریفرنس دی لکه هغو دې خبرې ته ریفرنس کوو دې خبرې ته سایټیشن کوو چې د دې رجحان دا دی چې دې زموږ ځناور بیا وچني ټیک شو نو دویو صحیح کړو دویو غلط کړو د دې به تا ته 50 مارکس بیا هم میلاویږي خو د پریکټس سره به صحیح کېږي چې څو صحیح ما خبرې شوې وه د دې اډر پیراګراف کې چې کوم ته یو دغه د هغې هغه اډر چې دا غلط و که نه مطلب درې سیټ یا یو غلط و یو بیا نه غلطېږي بس دوه غلطېږي که نه یو بل نه راوړه بل او چې یو دې غلط کړو نو بیا به د نه خامخا دوه غلطېږي ځکه چې د یو هغه ډایرکشن تا بدل کو خو د هغه ډایرکشن په بل ځای کې ولګو دا مارکس به بیا ټول کټ شي زما خیال دی چې 4 مارکس یې جو 2 به درکوي او 2 به نه کټ کوي او دواړه ډي صحیح شو څه نه څه مارکس ورکوي لکه ټوټل یې نه زیرو کوي خو دغه چې دی کوشش به دی چې لکه څونه ډېر مارکس ته والي نو امره صحیح وي که نه بعضې کوېسچن خو داسې چې لکه هغه کمپلیټلی غلط شي لکه که اوس سنګل ملټیپل چوایس او سنګل انسر دی په دې کوېسچن ورپسې به بیا موږ هغه کوو نو په هغې کې خو اونلی سنګل انسر صحیح دی نو خو تا بیا بلکل غلط کوو کم ځای کې چې ملټیپل صحیح انسر ځي نو کم یو نیم چې ته صحیح کړې د هغې مارکس به تا ته میلاویږي صحیح شو ښه په دې کې مونږ دوه غلط کړو خو چې کله ورته اوس بیا ګورو سوچ ورته کوو نو مونږ ته ښکاري چې یاره دا دغه چې دی د دې خبره صحیح وه اوس مونږ دې بل کوېسچن له راځو ښه په دې بل کوېسچن کې څه وایي میسنګ ورډز دي فیل ان د بلینکس دي لاندې تاله ورډز درکړي دي صحیح شو وایي a charge often leveled against organic agriculture is that it is most philosophy than science. There is some truth to this indictment. If that is what it is, though why organic farmers should feel dash about it is itself a mystery, a relic perhaps of our fetishism of science, is the only dash tool with which to approach nature. The philosophy dash natural processes precedes the science of understanding them. کافی ډیفیکلټ پیراګراف دی د دې انډرسټینډ کول به مشکل وي خو خیر موږ به کوشش کوو A charge often leveled against organic agriculture is that it is more philosophy than science. Organic agriculture چې کوم دی که نه په ارګینک طریقه چې موږ اګریکلچر کوو په نیچرل طریقه چې موږ اګریکلچر کوو که نه د هغې مطلب دا دی چې موږ به ډېر کیمیکل او دا شیزونه نه یوز کوو صحیح شو ارګینک اګریکلچر کوو نو په هغې باندې دا چارج لګېدلی دی په هغې باندې دا الزام لګېدلی دی چې دا فلسفي ډېره ده او ساینس لږ دی مطلب که ته ارګینک اګریکلچر کې نو ته یو فلسفي یې ته یو ساینټسټ نه یې خبرې مطلب دا دی چې لکه ته ساینس ته غوږ نه دی چې ساینس ته وایي ساینس وایي چې ډېر کیمیکل یوز کوه دا یوز کوه دا یوز کوه نو اګریکلچر به دې ښیي
او بعضې خلک لږ ورته بیکورډ تھینکینګ وي نو هغو دا خبره کوي چې نه اګریکلچر چې څونه په نیچرل طریقه باندې موږ کوو نو هومره ښه دی او کیمیکل او دا شیزونه به نه یوز کوو موږ به صرف لکه د څاروو غوښان یوز کوو دغه سره به یوز کوو کیمیکل او دا به نه یوز کوو نو دا څه خبره کوي وایي دا الزام لګي اگینسټ ارګینک اګریکلچر دا الزام لګي چې دا فلسفه ډېره ده او ساينس لږ دی یو خبره خو پوه شو بیا څه وایي there is some truth to this indictment او په دې خبره کې څه نه څه حقیقت شته if that is what it is که دا خبره داسې وي though why organic farmers should feel dash ورقه 1 second هله واسنه زه په کلاس کې څه دي هله واسنه وای زه په کلاس کې څه دي ها should feel dash about itself, should feel supportive about it is itself a mystery, should feel mimicking, should feel logical about it, should feel repeating about itself a mystery, credible, defensive about it is itself a mystery. Though why organic farmers should feel defensive about it is itself a mystery, a relic. Perhaps our fetishism of science is the only credible tool with which to approach nature. The philosophy of mimicking natural processes precedes the science of understanding. ٹھیک ده ما ته خو څه ورډس په دې ځای کې صحیح ښکاري د دې ورډس په دې مینینګ باندې ځان پوه کړئ سپورټیو مطلب خو سپورټیو دی چې څوک سپورټ ورکوي میمیکینګ چې دی هغه کاپي کول کوي ته د یو شي کاپي کې نو هغه ته میمیک کوي پوه شو میمیک څه کوي کاپي کول کوي لاجیک خو لاجیک ته وایي په یو شي چې ریزنینګ بیهایند وي د یو شي په شاته چې یو ښه ریزن وي نو هغې ته موږ څه وایي لاجیک ته وایي ریپیټینګ خو ریپیټینګ ته وایي credible trustworthy ته وایي credible say trustworthy defensive خو defensive ته چې د یو شي په حوالې سره defensive یې لکه هغه خبره آیډیا ته ډیپینډ کې خبره ته نه منې په دې مینینګ باندې پوه شوې لږ سوچ پې کوو ښه ځان صحیح انسرز ته رسوو او چې ته ډیفنسیو یې د یو شي په باره کې لکه زه تا ته وایم چې انګلیش زده کړه انګلیش ښه شی دی او ته په دې حواله سره ډیفنسیو یې لکه ته نه یې زده کول غواړې نو زه به څه یم چې قیصر از ډیفنسیو about learning English قیصر از ډیفنسیو about learning English یو آیډیا چې نه منې یو آیډیا چې د باندې بده لګي نو هغه ته به څه یې ته به ډیفنسیو یې او credible خو trustworthy دی he is a credible person مطلب دا دی he is a trustworthy person ٹھیک شو ریپیټینګ خو ریپیټینګ دی لاجیک دی میمیک کاپي کولو ته وایي سپورټیو سپورټ ورکولو ته نو زه ویلی شم چې he is supportive he is defensive he is mimicking me he is mimicking this person he has a good logic he is repeating itself he is a credible person نو ورډس خو صحیح شو که نه اوس دا خبره کوو چې دا الزام لګي په ارګینیک اګریکلچر باندې چې دا فلسفي فلسفه ډیره ده او ساينس لږ دی لکه دا فلسفیان دي دي ساينس نه مني خو په دې خبره کې څه نه څه ټروت شته څه نه څه حقیقت پکې شته ځکه چې اپډیټ که دا خبره داسې وي دو وای ارګینیک فارمر شوډ فیل ډیفنسیو ما ته داسې ښکاري صحیح دی که نه ارګینیک فارمر شوډ فیل ډیفنسیو about it is itself a mystery او دا په خپل ځان کې په خپله mystery ده لکه د دې د حقیقت چاته پته نشته دا خو یو ډیبیټ دی که نه وایي د دې د حقیقت پته نشته نو a farmer should feel defensive about itself a mystery که نه موږ به دا چوز کړو چې یاره اوله کې موږ ډیفنسیو ولیکو ځه a relic یو زوړ شي ته وایي perhaps our fetishism of science is the only fetishism چې دی که نه د یو شي سره ډېره زیاته مینه کول هغه ستا فټیشي یو شی ستا ډېر زیات خوښ وي هغه لکه ته فټیشي نو our fetishism of science is the only وایي ځکه چې موږ د ساینس سره فټیشیزم کوو موږ ته ښکاري چې ساینس چې دی نو دا لکه د اونلی اپشن دی که نه نو په دې خبره کې څه نه څه لاجیک شته
وایي که دا خبره داسې وي نو فارمرز چې دي نو هغو به ډیفینسیو وي د دې زړې خبرې په باره کې به ډیفینسیو وي کیدای شي چې زمونږ فیټیشزم اف ساینس چې دی از د اونلی څه ټول موږ ته ښکاري کریډیبل ټول موږ ته ښکاري که نه نو موږ به دا شي چې کریډیبل موږ ته داسې ښکاري چې ساینس چې دی نو دا اونلی کریډیبل ټول دی ساینس از د اونلی کریډیبل ټول with which to approach nature موږ ته داسې ښکاري چې ته نیچر سټډي کول غواړې نو اونلی کریډیبل شی څه دی ساینس دی موږ ته داسې ښکاري the philosophy of natural processes the philosophy of repeating natural processes precedes the science of understanding them precedes وایي مخکې راتلو ته the philosophy of repeating supportive خو نه راځي ځکه چې دا supporting وای نو بیا به صحیح وه supporting natural processes خو دا supportive دی نو دا به کینسل کړو defensive مونږ یوز کړو کینسل به یې کړو mimicking هم صحیح راتلی شي the philosophy of mimicking natural processes precedes the science of understanding them یا the philosophy of repeating natural processes خو نیچرل پروسس خو ته نشي ریپیټ کولی نیچرل پروسس خو له ځانه ریپیټ کېږي نیچرل پروسس خو نیچرلی خو موږ خو یې ریپیټ کولی نه شو خو موږ خو یې میمیک کولی شو نقل یې کولی شو کاپي کولی شو نو ما ته داسې ښکاري چې میمیکینګ به دلته صحیح راځي لکه چې فلسفي هم ته خبر وکړه چې دا لکه مطلب د نیچر څخه غلی خو قدرتي یو ډیران شو لکه او هغه ډیران چې قدرتي مطلب پروسس دی چې آسان چې دی که نه او قدرتي پروسس چې دی ډیران شو نه خو موږ ریپیټ کولی نه شو خو موږ د قدرتي پروسس نقل کولی شو mimicking natural process precedes the science of understanding the philosophy of mimicking ما ته به داسې راشي چې mimicking اوس دا خو ما ولیکل خو تاسو په دې سوچ وکړئ چې دا صحیح دي که نه دي زه خو د ځانه لګیا یم که نه A charge often leveled against organic agriculture is that it is more philosophy than science. There is some truth to this indictment. If that is what it is, though why organic farmers should feel defensive about it is itself a mystery. Though organic farmers should feel supportive about it, should feel logic about it, should feel repeating or feel critical about it, should feel defensive about it, itself a mystery. Really, the principle of criticism of science is the only critical tool with which to approach nature. The philosophy of mimicking natural processes precedes the science of understanding. The philosophy of mimicking natural processes precedes the science of understanding. دلته دا خبره کوي چې د فلسفي وای لکه دا نیچرل پروسس چې دی دا کاپي کول چې دی دا خو مخکې راځي په نسبت ته دی چې موږ یې انډرسټینډ کړو لکه مطلب دا دی چې انډرسټینډینګ وروسته راځي هغه شی اپلای کول مخکې راځي لکه فار ایگزامپل زه اوس تا له یو ایگزامپل درکړم ستا چې کله په سر باندې دړي نو ته چې چاپیکې څوک یې دله چاپیکې نو د سر درد یې ورسره ښه کېږي نو تا ته خو د دې په باره کې پوره انډرسټینډینګ نشته چې لکه دا پروسس څنګه کار کوي تا ته خو صرف دغه پته ده چې دا یو نیچرل پروسس دی چې کله دې په سر دړي څوک یې دله چاپیکې نو ښه کېږي انډرسټینډینګ د سره نشته چې ولې لکه په دې کې څه لاجیک دی هلته ته پته نشته خو لکه ته په دې خبره باندې پوهېږې نو دوی دا خبره کوي چې یاره نیچرل پروسس چې دی هغه موږ میمیک کوو موږ نیچرل پروسس کاپي کوو صحیح شو او انډرسټینډینګ بیا وروسته راځي او عمل څنګه کوي د هغې پته موږ ته نشته خو موږ ته دونه پته ده چې دا یو نیچرل پروسس دی نو دا چې موږ کوو موږ له ښه ریزلټ راکوي نو انډرسټینډینګ وروسته راځي او هغه کار کول مخکې راځي
لکه سیمپل خبره دا ده چې دا پیراګراف نه دی، دا اورال پیراګراف، دا د فلسفي په حق کې دی او د ساينس نه خلاف دی. نو اوس پوه شوې حمید خان، دا پیراګراف چې دی دا د فلسفي ملګری دی او د ساينس خلاف دی. دی دا خبره کوي چې د ساينس په باره کې خو زموږ سره یو فیټیشیزم دی چې ساينس چې دی نو دا لکه د اونلی ټول دی، د کریډیبل ټول دی، ټرسټ وردي ټول دی. ساينس چې دی هغه بهترین شی دی. خو موږ په دغه ځای کې فلسفي لږه اګنور کوو. کوم چې ارګینیک فارمرز دي نو هغه په ساينس باندې نه پوهیږي، خو د هغه په شی په فلسفه او د شی په ریزلټ پوهیږي. نو موږ اول چې دی ریزلټ مخکې راځي او انډرسټینډینګ بیا وروسته راځي. نو خیر ما خو دا ولیکل چونکه ډیفیکلټ پیراګراف دی، واقعي ډیفیکلټ دی. وګورو چې زمونږ انسر صحیح دي که نه دي. ښه شی صحیح دی یاره، شی صحیح دی. ښه که صحیح وکړو، ښه څنګه یو صحیح کو؟ صحیح و داسې کو غوږ کېده وایي دا الزام لګي په ارګینیک اګریکلچر باندې چې دا فلسفه ډېره ده او ساينس لږ دی. خو په دې خبره کې څه نه څه حقیقت شته، ځکه چې ارګینیک فارمرز چې دي نو هغه ډیفنسیو فیل کوي چې دا په خپله باندې یوه میسټري ده. صحیح شو؟ یو ریلیک دی، یو پخوانی کار دی. خو موږ چې دی نو د ساينس سره ډېر زیات فټش کوو، د ساينس ډېر مینه کوو، ځکه ساينس موږ ته ډېر ټرسټ وردي ټول ښکاري. چې موږ نیچر سټډي کوو نو ساينس ډېر ټرسټ وردي ټول دی د نیچر سټډي کولو. خو فلسفي چې ده هغه دا وایي چې ته نیچرل پروسس نقل کوه، د نیچرل پروسس نقل کوه، انډرسټینډینګ به وروسته راځي. میمیکینګ نیچرل پروسس پریسیډز مخکې راځي، نقل چې دی مخکې راځي، پریسیډز د ساينس اف انډرسټینډینګ دی. انډرسټینډینګ وروسته راځي او نقل یې مخکې راځي. نو اوس پوه شوې؟ نو لکه ستا چې د مور یا د پلار په سر دړو نو خلکو به له سر چاپي کوو نو سر دړ به یې ښه شو. نو اوس چې کله ستا په سر دړي نو ته د هغو نقل کوې څوک یې دله چاپي کړي نو سر دړ دې ښه شي. په دې ته نه پوهېږي چې دا څنګه ښه کېږي. خو فلسفي مخکې راځي او ساينس بیا وروسته راځي. دغه شانتې د اګریکلچر په حوالې سره وایي چې دا اولډ فارمرز چې دي، زاړه زاړه فارمرز دي، زاړه زاړه سوچونه دي، دي چې دی نو غوشان چې دي اچوي بوټو ته نو بوټي ګروت کوي. ساينس وروسته پته ولګوله چې په دې غوشانو کې صحیح چې ګروت ورکوي نو هغه کیمیکل بیا جوړ کړو، بیا یې کیمیکل جوړ کړو. نو فلسفي مخکې وه، ساينس بیا وروسته. نو دې ځای کې وایي چې فلسفه ګټي د ساينس. او که ته سوچ وکړې نو د ساينس شروعات هم د فلسفې نه کېږي. اول ډېر شی تیوریز راشي که نه، ته وایې دا کار داسې کېږي، دی وایي دا کار داسې کېږي، دی وایي دا کار داسې کېږي. بیا ساينس څه وایي؟ ساينس یو ابجکټیو شی دی. نو ساينس بیا راغونډ شي وایي راځه چې تجربه پرې وکړو چې د چا خبره صحیح ده. نو ستا هغه ایکسپریمنټ هم وکړو، د دغه ایکسپریمنټ هم وکړو، د نو بیا موږ ته پته ولګي د ریالټي. نو ساينس یو یوزفل ټول دی، خو ساينس د فلسفي بچی دی. نقل د څه دی؟ ساينس یو نقل د فلسفي. فلسفي نو فلسفي پلار دی او ساينس بیا بچوړی دی. نو بچوړی په ټیکنیکل طریقه معلوموي خو پلار ورته خو نه کوي. داسې خبره ده. نو کوېسچن موږ څه کو صحیح وکړو. ښه ای آی له بیا راځو. ای آی یاره ګران ټکي چې وکړه نو هغه موږ له کوپایلټ راکړي وو. خیال دی که خیال دې کړی و پرون موږ کوپایلټ یوز کړو نو سرټیفیکټ غونډه وو او چیټ جی پی ټي هم موږ ډېر یوز کوو. خیر دواړه ته یوز کولی شئ. څه پریکټس په دې کوه، څه پریکټس په هغې کوه. لکه ګوره ښه کوېسچن به څه نوم و؟ Hi Copilot, I'm doing a Pearson Test of English and there is a question in the reading section that is called fill in the blanks by dragging and dropping different words. So could you give me, for practice, give me a paragraph with different blanks and words at the end, multiple words, more than enough words, through which I can choose the correct words and put them in the blanks. Then you can tell me if my options are correct. Absolutely. I'd be happy to help you practice. Yeah.
Let's try a short paragraph with some blanks, and I'll provide a list of words for you to choose from at the end. Learning a new language can be a wonderful experience. It's important to practice regularly and immerse yourself in the language. Many learners find it helpful to listen to native speakers, read books, and even watch movies in the target language. Over time, these efforts lead to greater confidence and fluency. Words to choose from: exciting, discourage, challenge, meticulous, monotonous, engage, confidence, fluency. Go ahead and fill in the blanks with the words you think fit best, and then I'll let you know how you did. Learning a new language can be a dash experience, exciting experience, discourage experience, challenge experience, meticulous experience, monotonous experience, engage experience, confidence experience, influence experience. सिर्फ ये word बाकी सही राजी ना तस्वीर exciting है तासो नोर सोई के देशी इजाज़ सही के देशी इजाज़ गलत तासो सोई जो पदे सिर्फ यो blank है Can be a challenge, exciting experience. कहता discourage experience के नो बिया meaning न जोड़े कहता challenge experience के नो लका sentence accurate न राजी sentence accurate न राजी दादा challenge बजाय challenging वे नो बिया बस सही वे meticulous experience के देश meticulous दगत होई देर पर detail सर चिता यो कार के meticulous होता मो scrupulous होता मो meticulous scrupulous दादा बतोई monotonous को single engage experience ना confidence experience fluency experience पदी के बाद हम तदगत चीज़ें लगा present tense वाला कम तक एक चीज़ का ना आगे बराजी इजाज़ पे exciting है तासो तो इजाज़ सर agree कोई का नहीं agree कोई टोल पैराग्राफ तासो रीड को टोल पैराग्राफ रीड को खुद खुद पे डायरेक्ट को शेयर learning a new language can be a dash experience ज़कर चिता टोल words गलत राजी सिर्फ यो सही राजी grammatically गलत राजी लगा exciting सही है बिल्कुल सही है बहुत अच्छा the correct word is exciting. That's right. Well done using exciting here. It fits perfectly in the context of describing the experience of learning a new language. Keep up the good work. Yes, give me another paragraph with multiple blanks so I can fill multiple blanks. Of course. Let's do another round. Here's a new paragraph with multiple blanks for you to fill in. Effective time management is essential for maintaining a healthy work life. To achieve this, one must learn to prioritize tasks and set realistic. Another important aspect is to avoid unnecessary that can reduce productivity. By doing so, individuals can create a more balanced and fulfilling daily routine. Words to choose from: balance, deadlines, distractions, habits, strategies, goals. Give it a try and let me know your answers. Effective time management is essential for maintaining a healthy work-life dash. Goals. To achieve this, one must learn to prioritize tasks and set realistic goals. Another important aspect is to avoid unnecessary dash that can influence productivity. By doing so, individual can create more. देर आसान दे पहले से देर आसान पैराग्राफ पे खुलक सोच हो मंगे चे अक्सर खबर का वर्क लाइफ डैश में टिकना दे वर्क लाइफ सारा से यूज़ की that is a common sentence. Maintaining a healthy work-life balance. To achieve, one must learn
په دې کې تاسو بل شی کولی شئ که نه لکه ګوره چې کله بلینک راشي که نه نو هسې په خولې باندې په مازغو باندې ډفرنټ ورډس ته پوټ کوه چې کوم یو پکې سینس صحیح جوړوي نو که زه یم چې افیکټیو ټایم مینجمنټ از اسنشل فار مینټینینګ لکه چې ښکلی ټایم مینجمنټ ته کې دا ډېر لازمي دی چې ته مینټین کې healthy work life څه مینټین کې healthy work life deadline healthy work life balance healthy work life distractions healthy work life habits healthy work life strategies healthy work life leisure healthy work life tasks healthy work life goals په دې کې ستا سره د کالوکیشن هغه کالوکیشن موږ څه ته وایي غلط اپشن بدل کول دا صحیح کریکټ اپشن بدل او کالوکیشنز هغه ورډز دي کوم چې همیشه د یو بل سره ملګري راځي نو کله چې ستا سره ورک لایف راشي که نه ورک لایف نو په دې پسې همیشه یو ټکی راځي ورک لایف ډیش دې باسط ویلی او بیا یې مو یو هغه ټکی صحیح و ورک لایف ډیش بیلنس ورک لایف بیلنس لکه ورک چې دی جاب ته وایي کار ته وایي او لایف چې دی نو هلته کې بیا ښځې بچي او غم ښادي او دې ته وایي نو د چا چې ورک لایف بیلنس نه نو مطلب دا دی یا یې غم ښادي سیوا ده او یا یې ورک ډېر سیوا دی په بیلنس کې نه دي خو چې څوک ښځه بچي غم ښادي او خپل جاب بزنس ایکولی بیلنس راولي که نه نو دا بیلنس چې دی دا ډېر یوز کېږي To achieve that, one must learn to prioritize tasks and set realistic dash. Realistic goals. Realistic څه دغه جوړول غواړي Realistic goals. One must learn to prioritize task. چې بعضې ټاسک له پریارټي ورکړو بعضې ټاسک له پریارټي ورنکړو and set realistic dash او realistic دغه جوړ کړو Goals. چې مطلب ګول اچیو او دی وایي چې ګولز تاسو څه وایي هغه وایي هیبټس realistic dash Another important aspect is to avoid unnecessary habits. The task are the habits. ریالستیک پسې به مونږ وایو چې ګول راځي ریالستیک پسې ګول راځي چې مونږ ریالستیک ګول جوړ کړو ته وایې چې زه صدر پاکستان جوړېده غواړم نو دا ان ریالستیک ګول دی خو ته وایې چې زه په انګلیش کې 6 بینډ راوسته غواړم دا څه دی ریالستیک ګول دی نو ستا افیکټیو ټایم مینجمنټ به هلو کېږي او ستا ورک لایف بیلنس په هلو جوړېږي چې کله ته ټاسک پریارټایز کې ریالستیک ګول جوړ کې او اوایډ unnecessary dash اوس unnecessary distraction هم راتلی شي unnecessary habits هم راتلی شي unnecessary strategy leisure task goal Unnecessary habits are not that can reduce productivity habits. distractions of distraction چې تا یو شی distract کوي نو unnecessary زبدله option در کوم ځا unnecessary distraction like unnecessary habit دی اوس وایي another important aspect is to avoid unnecessary distraction that can reduce productivity یا unnecessary habit that can reduce productivity دواړه پکې صحیح راځي زیات به distraction ها distraction دی meaning unnecessary distraction that can زیات meaning distraction Distraction मतलब learn of a goal, unnecessary learn of a goal. Yeah, unnecessary habits. استاذ ضرورت नहीं था عادات بزن كده ولا. تغزل كده avoid كده استاذ كده تقول كده رواني. نو distraction یې کو کدغه یې کو Habits. دا ولې نه ده بدلي وقتي كده. زمونږ یو پی ایس چې ته نه دی تش شوی یاره د نننۍ ورځې پورې یو پی ایس خراب و که چارجنګ یې نه و کړی که نن بجلی نه وه د سره بدلي نو. د سره بجلی نه وه بجلي قوة. ايش هو بجلي جدي. ليش راتنا بدلي نو. يوم بجت اليوم. Okay, I think it is work-life balance. To achieve, one must learn to prioritize tasks and set realistic goals. Another important aspect is to avoid unnecessary habits that can reduce productivity. Mata distraction save kari, tata habit save kari. So for the
Okay, co-pilot, what are the correct answers? Absolute. Hi co-pilot, give me the 3 correct answers in the previous paragraph. Give me the 3 correct answers. Absolutely. Let's keep going and dive into another activity whenever you're ready. I'm here to make it both fun and engaging for you. Hi, so I'm going to read the previous paragraph with the correct options that I think are correct. Certainly. Effective time management is essential for maintaining a healthy work-life balance. To achieve this, one must learn to prioritize tasks and set realistic goals. Another important aspect is to avoid unnecessary distractions that can reduce productivity. By doing so, individuals can create a more balanced and fulfilling daily routine. Do you think these answers are correct? Certainly. I'd be happy to help you with the answer. That's right, distraction fits perfectly. There and make the paragraph sound natural and logical. Great job. Let me know if that's something. Hello? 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 So, that's right. Distractions fits perfectly there and makes distraction صحیح دی ښه په دې اولنۍ کې بیلنس راځي په دویم کې ګول راځي په دریم کې ډیسټریکشن راځي صحیح ده نو دغسې چې دی نو تاسو انلیمیټډ پریکټس کولی شئ په دې کوېسچن باندې ښه the paragraphs. Absolutely. If you'd like to do another practice round or explore a different type of exercise, just let me know. نو تاسو بس آی ته پرمپټ ورکول نه پرمپټ ورکول ډېر لازمي ته صرف دغه پرمپټ ورکوه چې یاره ماله چې دی نو ته کوم کوېسچن چې ریارډر پیراګراف دی که دا کوېسچن دی که بل دی دا چې اوس زموږ سره و نو د دې نه څه نوم فل ان د بلینکس by drag and drop کنه نو ته ورته ویلی شي چې زه پیرسن ټیسټ اف انګلیش کوم ماله چې دی نو داسې پیراګراف راکړه چې په هغې کې ډریګ اینډ ډراپ ورډز زه کوم ماله داسې اپشن راکوه ملټیپل بلینکس راکوه نو دی به تاله پیراګراف درکوي ملټیپل بلینکس به درکوي ملټیپل ورډز به درکوي ته به ورته بیا وایې چې ما ته په اولني بلینک کې دا صحیح ښکاري دا نو صحیح هم که نه یم نو دی به تا ته بیا وایي چې یاره دا انسر دې صحیح و دا دې غلط و داسې ته انلیمیټډ پریکټس کولی شې نو لکه ستا سره به کوېسچن یې نه ختمېږي and that's it صحیح ده نو دغه زمونږ اورال لیسن شو نن ښه په دې ځای کې اختتام کوو UPS